سلام، د کورنۍ د ښکلېدو نړیوالې غونډې ته ښه راغلاست. موږ خوشحاله یو چې تاسو دلته یاست. نن ورځ موږ دریو موضوعاتو ته کتنه کوو. لومړی به موږ د لرې زده کړې مهالویشونه او مسؤلیتونه پیدا کړو، بیا به موږ د ښه ګډون لپاره د حضور پالیسۍ او ستراتیژۍ وپلټو. په آخر کې موږ به وګورو چې څنګه د اصلي زده کړې کارولو څخه کار واخلو، تر څو ستاسو د زده کوونکي حاضري، درجې او دندې وساتو. که تاسو په وړکتون یا کودکستان کې زده کوونکي ولرئ، دوی به ښوونځي ته ځي. هره اونۍ د دوشنبې تر پنجشنبې پورې په شخصي ډول زده کړې وکړي. د وړکتون زده کوونکي یا پری سکول لپاره د جمعې په ورځ ښوونځی نشته. که تاسو په وړکتون یا کودکستان کې یا کینګارډین زده کوونکي ولرئ، دوی به هره بله اونۍ یعنی یوه هفته تر منځ ښوونځي ته ځي. ستاسې زده کوونکي به په A یا B ګروپ کې وي. په هغه اونۍ کې چې ستاسو زده کوونکي په شخصي ډول ښوونځي ته نه ځي، دوی به آنلاین صنفونو ته دوام ورکوي چې دوی پکې اړتیا لري. که تاسو د خپل زده کوونکي مهالویش یا تقسیم اوقات په اړه کومه پوښتنه لرئ، نو مهرباني وکړئ د خپل ماشوم ښوونځیو سره اړیکې ونیسئ. د اول ټولګي نه تر دولسم ټولګي زده کوونکي به د لرې پرتو ټولګیو که یا آنلاین برخه واخلي. دا په دې معنا چې دوی به په ټاکلي وخت کې آنلاین صنفونه ولري چې دوی به ننوزي او د دوشنبې تر پنجشنبې پورې به درس لري. د جمعې په ورځ دوی به لا هم اړتیا ولري چې آنلاین لاړ شي او خپل مسؤلیتونه او کارخانګۍ په خپلواک ډول بشپړ کړي. د ټولو زده کوونکو لپاره چې په کور کې زده کړې کوي، د والدینو او زده کوونکو دواړو لپاره مهم مسؤلیتونه دي. د دې مسؤلیتونه پوره کول به زده کوونکو سره مرسته وکړي چې له کوره د زده کړې غوره تجربه ولري. والدین، پلار، میندې باید دا ډاډ ترلاسه کړي چې ستاسې زده کوونکي د خپل ټولګي د کار کولو لپاره ښه آرامه ځای ولري. که امکان ولري، له دوی څخه غوښتنه وکړئ چې په یوه میز باندې خپل زده کړې مخته بوزي. که ستاسو ماشومان ښوونځي ته ځي، نو هغوی ته باید معین د خوب تقسیم اوقات وخت وټاکل شي، او د پردې لیدل یعنی د تلویزیون، تلفون او لپټاپ د نورو وخت باید ورته محدود کړای شي. د خپل زده کوونکي ښوونکو څخه د اړیکو لپاره د خپل برېښنالیک او تلفون وګورئ. خپل برېښنالیک آدرس او د تلفون شمیره له ښوونځیو سره تازه وساتئ. له ښوونځیو سره اړیکې ونیسئ. که ستاسو زده کوونکي د لرې پرتو یا آنلاین ټولګي کې ننوتل توان نه لري، او په نهایت کې د اصلي زده کوونکي پورټال یا آنلاین صنف وګورئ، تر څو د خپل زده کوونکي
حاضری او نمرې وکتلای شئ. زده کوونکي باید آنلاین ټولګیو کې د ګډون لپاره په خپل وخت کې آنلاین شي، د خپل ښوونکي څخه د خبرو اترو لپاره په منظم ډول خپل برېښنالیک چک کړي او کوشش وکړي خپل مسؤلیتونو په وخت سره بشپړ کړي. که تاسو نشئ کولای په ټاکل شوي وخت کې دنده وسپاروئ، نو د برېښنالیک له لارې د خپل ښوونکي سره اړیکه ونیسئ تر څو ومومئ چې څنګه کولای شئ چې خپلې ناتکمیله کورنۍ دندې ور وسپارئ. ډاډ ترلاسه کړئ چې تاسو د جمعې په ورځ خپل خپلواک کار بشپړ کړئ. د دې لپاره چې ډاډ ترلاسه کړئ چې تاسو پوره ګډون ساتلی دی، د ارورا عامه ښوونځیو د ګډون د پالیسیو او تمو په اړه پوهه ولرئ. هر کله چې ستاسو زده کوونکي نشي کولای چې ټولګي کې ونډه واخلي، له ښوونځیو سره اړیکه ونیسئ تر څو د نشتونوالي لپاره دلیل ورکړئ تر څو غیر حاضر نشي. که ستاسو زده کوونکي وړ وي، تل یې آنلاین کلاسونو ته لاړ شئ او د ټولګیو کار ته دوام ورکړئ. راځئ وګورو چې څومره غیر حاضري ډیره غیر حاضري ده. د ښوونځیو په کال کې د نهو یا لږ ورځو غیر حاضري دومره د مشکل وړ نه ده، او ستاسو د زده کوونکي لپاره به ټولګیو کې د ضایع شوي وخت درس زده کړې په کال کې له نهه اضافه ورځې غیر حاضری به ستاسو زده کوونکي لپاره په ټولګیو کې پاتې کیدل ډیر مشکل کړي او تاسو ته به اخطار درکول کیږي. په کال کې د 13 یا ډیرو ورځو غیر حاضری به ستاسو زده کوونکي لپاره به ستونزمن شي چې د دې تعلیم سره دوام ورکړي. ستاسو د زده کوونکي حاضری غوره سناریو 95% ده، په دې معنی چې د ښوونځیو یو کال کې 15 یا لږ ورځې غیر حاضری وي. موږ پوهیږو چې د ژوند شرایط کولای شي دا هدف ستونزمن یا حتی ناممکن کړي، مګر دا د یو هدف په توګه مرسته کولای شي د کال لپاره هڅه وکړو. که تاسو له ښوونځیو سره اړیکه ونیسئ، زده کوونکي به د لاندې دلیلونو له امله غیر حاضر نه محسوب کیږي: ناروغۍ، ټپي کیدل، د کورنۍ بیړنۍ حالت، جنازې او مذهبي رخصتۍ. دلته یو شمیر ګټور تمرینونه شتون لري چې تاسو یې کولای شئ له زده کوونکي سره د دوی د ګډون او یا حاضري هدف ترلاسه کولو کې مرسته وکړئ. له دوی څخه هره ورځ او وخت په آنلاین ټولګیو او صنفونو کې ګډون وکړي. د خوب وخت معمول ساتئ. که امکان ولري له ټولګیو ساعتونو بهر د طبي یا ډاکټر ملاقات پلان جوړ کړئ. د ښوونځي په ورځو کې د رخصتۍ او یا سفرونو نه ډډه وکړئ. که امکان ولري د زده کوونکي لپاره دوهم پلان رامنځته کړئ تر څو لاګ ان او یا آنلاین شئ. خپل صنف کې که چیرې دوی کومه تخنیکی ستونزه او یا ستاسو زده کوونکي اضافه
تر ته اړتیا لري د خپل زده کوونکي، ښوونځي او ښوونکو سره خبرې وکړئ. په دې ویډیو کې موږ د والدینو آنلاین پورټل کارول درته ښیو چې تاسو وکولای شئ د خپل زده کوونکي حاضری، درجې او کارخانګۍ وګورئ. هغه د aurora.k12.org. د اصلي پورټل موندلو لپاره لاړ شئ کوم چې د ارورا عامه ښوونځیو لپاره اصلي سایټ دی. د والدینو ځای ته لاړ شئ او بیا په والدینو پورټل باندې کلیک وکړئ. دا به تاسو دننه د نیلي لینک سره د ګډون یا حاضرۍ پیرنټ پورټل ته لاړ شئ. په راتلونکې صفحه ای پی ایس صفحې ته یوسئ چې تاسو کولای شئ د مور او پلار کی، یعنی کلید، کلک وکړئ. دا به تاسو د آنلاین پردې ځای ته بوزي چیرې چې تاسو خپل کارن، یعنی یوزر نیم او پاسورد یا پټ نوم دننه کوئ. یو ځل چې تاسو ننوتلی، تاسو کولای شئ په کې چپ اړخ کې د ګډون په کلیک کولو سره د خپل زده کوونکي ګډون یا حاضری وګورئ. Q1 دا آنلاین صفحه به تاسو ته اوسنۍ درې میاشتنۍ ګډون او حاضری وښیي. تاسو کولای شئ Q4، Q3، درې میاشتنۍ او یا دوهم درې میاشتنۍ، Q2 یا اول درې میاشتنۍ په کلیک کولو سره نور چې چک کړئ. آنلاین صفحې کې تاسو کولای شئ په ځانګړې طبقه کلیک وکړئ او دا به تاسو ته د نشتوالي توضیحات وښیي، لکه د ثبت نیټه، بک او یا د عذر یا بی غیر حاضری. اصلي صفحې ته د بې ربطه تګ لپاره بیرته یا کلیک وکړئ. که تاسو نور زده کوونکي په نورو ښوونځیو کې ولرئ، تاسو کولای شئ د پورته او لاندې تللو سره خپل معلومات لاسته راوړئ. د خپل زده کوونکي دندې د ازموینې لپاره چپ کالم باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو کولای شئ د هر ټولګي لپاره د دندې لنډیز وګورئ، په شمول د دندې نوم، ټولګي او ترلاسه شوې رتبه. په سر کې تاسو کولای شئ د فلټر کولو لپاره په یادولو کلیک وکړئ او یوازې ورک شوې دنده وګورئ. درجې باندې کلیک یا گرید د خپل زده کوونکي درجه چک کولو لپاره په کې چپ اړخ کې په کلیک وکړئ. په د اوسنی ربه یا درې میاشتنۍ زده کوونکي درجې وښیئ. تاسو کولای شئ په انفرادي ډول کوارټرونه یا هره ربه یا درې میاشتنۍ د پورتنۍ توکمې په وسیله
سره تغییر ورکړئ، یا تاسو کولای شئ ټول وخت کلیک وکړئ ترڅو ټول یو ځل وګورئ. تاسو کولای شئ د ټولګیو نوم باندې کلیک وکړئ ترڅو د درجې د خرابېدو په اړه نور تفصیلي معلومات ترلاسه کړئ. تاسو دلته کولای شئ د ښوونکي نوم او مستقیم برېښنالیک پتې ترلاسه کړئ. کله چې تاسو پای ته ورسیږئ، نو په پای ښی کونج کې کلیک وکړئ او له نوم څخه وتل غوره کړئ. دا هغه څه دي چې تاسو کولای شئ د پیرنټ پورټل جای په آنلاین صنف کې یا د والدینو په کارولو سره کولای شئ چې د خپل زده کوونکي ګډون، کارخانگی او درجې وګورئ. د دې پریزنټیشن لپاره زموږ سره د ګډون لپاره مننه. موږ به په راتلونکو دوه اونیو کې له تاسو سره اړیکه ونیسو. مهرباني وکړئ دې پوښتنو ته د ځواب ویلو لپاره چمتو اوسئ. لومړی، تاسو په دې پریزنټیشن کې څه ګټور معلومات ترلاسه کړل؟ دوهم، تاسو څه پوښتنه لرئ؟ تاسو د څه په اړه نور څه زده کول غواړئ؟ او په نهایت کې تاسو کوم ملاتړ ته اړتیا لرئ چې مخکې لاړ شئ؟ که تاسو اړتیا لرئ، موږ سره اړیکه ونیسئ. زموږ د تلیفون شمیره 303-344-8060 اکستنشن 29038 ده. زموږ ویب پاڼه ده welcomecenter.aurora.k12.org او زموږ ایمیل یا برېښنالیک ده rplee@aurora.k12.org. تاسو کولای شئ چې ګټور ویبسایټونه او معلومات هم د APS اصلي ویب پاڼې کې aurora.k12.org کې وګورئ. ګټورې سرچینې او د والدینو د کتاب یعنی پلی بوک په parentplaybook.aurora.k12.org کې پیدا کړئ. کله چې موږ تاسو سره اړیکې ونیسو، موږ به د ویلکم سینټر ته د تاسو راتګ وخت لپاره وخت هم وټاکو ترڅو تاسو ګټورې سرچینې لکه جامې، خواړه، خولۍ، دستکشې او نور اړین توکي ترلاسه کړئ. مننه او ښه ورځ ولرئ.